وکړو او زه چې دا کیسه کوم نو غدار می غنی زه چې دا حق کیسه کوم نو غدار می غنی د تامل ګرو ک چاودنه وکړه خیر وکړه زه چې دا حق کیسه کوم نو غدار می غنی د تامل ګرو ک چاودنه وکړه خیر وکړه او لکه ضرور لکه د ځان لکه د زوی لکه د نوسی پوشانی لکه د ځان لکه د زوی لکه د نوسی پوشانی د چا یتیم د چا پالنه وکړه خیر وکړه د پښتنو د اتحاد او پرمختګ په غرض پښتنو د اتحاد او پرمختګ په غرض د قربانۍ د چا غوښتنه وکړه خیر وکړه زه د دښمن کیسه منم خو چې وزن لري د باچا خانې چې ستاینه وکړه خیر اوس بخنه غواړم عرفان دا صاحب ناسته او تاسو هغه بل نظم را راوښته خو زه هم چې د هغه په نظم په ځای به درته بل نظم د ځوانانو په طبیعت باندې لږ توجه غواړم دا بلوه هر لور تیاره تیاره وا د تیارو نا ډک جهان وو د تیارو نا ډک جهان کې یو الله وو یو میزان وو نه آباده آبادی وا یعنی خوشی بیابان وو په دې خوشی بیابان کې زما ذهن پریشان وو او یو عجب ماحول وو یو عجب ننداره وه بس هوا د موسیقه په هر لور وره وره وه او دې خاموشه خاموشۍ کې نه مې مل نه مې رهبر وو نه په حال د غمجن زړه مې څوک همدم زما خبر وو د منزل امید مې نه وو چې تر څو زما نظر وو هر لار ازغي ازغي وا هر طرف خطر خطر وو او سره سره د دې هم یو نوې کشاله وا کوم مقام لرم دنیا کې دا څه مسله وا او ناس د خلکو زخل لري و مثال د یو فقیر وم دا یو غم زما شنا وو د دې غم زخه درگیر وم خوشالۍ نه خبر نو زخ ته د ځان په ویر وم د غمجنو په فهرست کې بې مثال وم بې نظیر وم دا مې حال و او دا زه وم هېڅ خبر نه هېڅ نه وم ببر سر په پښو بربند زه مار په ژوند لکه د مړه وم او څه مقصد مې د ژوند نه و څه مقصد مې د ژوند نه و ولې چې دا شوي کوم سبب کوم ضرورت و چې دنیا ته هم راغلي د دې شعار ځوان یتیم کې ناس به ځان سره وم غلي د فکرونو په دریاب کې بس غوټې به مې خوړلې چې ناڅاپه نه یو غږ مې تېر غوږ شولو شیرین ولې ناستې غم ژپله ولی دومره غمگین او ما چې سترګې پورته کړلې نو یو حسن بې مثال و سور پیزوانې په سرو شونډو زنګېده لکه د ټال و کمالي ریزو په منځ کې یو وړوکی غوندې خال و پاس د زلفو محافظې یو ریښمین او نری شال و او د کتاب په شانې مخ یې ځلېده لکه د لمر و یا آواز په ما وکړو دا هغه خپل بشر وو او لکه خوړه د چنم لکه لخته د چنار وا تازه تازه خوړلې وو ګوسۍ د نو بهار وا د قدرت چمی مستا خپل حسن خمار وا د سینګار حاجت نو بې مینته د سینګار وا او څومره خپلې شانې کړوړو ساجې خدې و خالو د سنگار حجت نو سراج به خد و خال و او د وجود هر یو اندام قدرت کی ہے په کمال و او د تو شونو له سرونو لګونه سرمندو لګوري وري مسکای
빠르나 살린다오 나 목사를 쓰리키 나 북구나 살린다오 나 가포에 말아갈래 어울라리나 살린다오 살린다고 원해노 يا او پسر ورزا خزیاتو نا توبرا با توبچه یا او پسر لحر میراتو او دوار غطی غطی سترگی یه دا تورو نتیریلی بس دا تور کسی تریبیل کا نور دی کیرو غندی سریلی بو بچنی دا سوورو یا انگار یا شراریوی پکا کوکی اولی بلی زکا ورد ننداریوی او دا بروسی تمی داشی لکه گوالی گلگوتیو گلگوتی پداسی دول چی دا مستی پا مستیو مای زلو مای زلی تا چی کام سو تا قتل نور تا گرانو سم جال چوه گورم یا پا ما چی دمرتوانو دا قدرت عظیم شاہکارو مصور ور تا حیرانو چی پریستر گمری خیبلی اغلال دا بدخشانو نمی لمو نپکراشو نمی سار ور تا زرکونو نه حکیس نفیروزاو نه الماس ور تا بدونو او زرکی اویل چی قدمی یاو پسل ران حسین لی زرکی اویل چی قدمی یاو پسل ران حسین لی بلبل دا اعتراف وکو چی غد ران شیرین دی باورا اویل چی گل دی دازما پورا یکین دی مچه یوه نغرات شوی ارتا او گورا گبین دی دا هر یو گوتا پخلوا جور بکره نشوا غرات دا چی گوسر نو یو عجب تماشوا خماری سترگی دوارا زما سترگو تنیزی کری هم سرد دی زلفی پسکی مکره وریخی یا بنرم نرم نشین دی ایسی باشی کسی کری کتابلی کارسانی کتابلی کارسانی انسان نظر کرا تبایا کتابلی سار ماندی کنیو درد واری بزرکی نبی درد دی سب ایمان دی انہوں نے بخل ایمان کا حق لیا ورطوارا حالات تیر کر دزل راز میں ورطا او خود تیر میں زور تیر میں پزیر کرل ورسر میں پسلگو کی ناسی ہم ورسر ڈیر کرل چی اوستا حسن حسینی رانا حیر ہر سہر سہیر کرل تمی تیر غم نزاری زب نوی غم کا کرسوم لکا ونا دا خزان دا ساب مینہ کے لغرسوم او پلٹون کے غیو رازوم اگا راز را تا ایان شو ما مقصد دا جون مندک زکا زان زمان دا زان شو اکل حوش میں زیت راغل کزر مکا پاس اسمان شو و بستا بخیر دا عمر تیر ول عمرا دا گران شو دا وادرا سر وکا دا اقرار سر وکا چی دستایم و دیر کتی دا زخمی در گیند خکا و سب دکت سانی ولی نو سحب پتا سور شوا ما بی لارن نادانا و کسو کی مرور شوا را برسیر شیرینا دا شیرین خلی خبر شوا تز مای صدی تایم لوز را لکا دا نر شوا و ما دا دیری خوش آلینا چگا وکر لیوان دومو چی ناسا من را بیتون سمرا پلا خوش دوار موسیقی